محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. حقوم من المسلمانانو اللہ جل جلالہ سرلما بخوگ ایمان خوشحالہ کا کم مختصر آیات مبارک چھ معلوستو اللہ جل جلالہ فرمائی وَاطِيعُوا اللَّهَ وَاطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. تاسو اطاعت اللہ تعالیٰ کوئی، اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی، پتاسو باندې برحم اکڑی شی، تاسو بمرحوم شی، کامیاب بشی. بل جائے کہ اللہ جل جلالہ فرمائی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، سوک چی اطاعت کی دے اللہ تعالیٰ و دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بدلہ بھی سوی، جزا بھی سوی. فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. دغه خلق چې د الله او د الله د رسول سره محبت کوي، د الله او د الله د رسول تابعداري کوي، دا خلق بچا سره وي. فاولئک مع الذین انعم الله، انعام بیداوی، دا خلق به هغه کسانو سره وي چې هغه باندې الله انعام کړی دی. لکه څوک چاته وي دا کار وکړه تا ته دا انعام میلاو شي، دا اعزاز به ته میلاو شي. الله وجه څوک چې د الله تعالی او د الله د رسول تابعداري کوي نو دغه خلق به هغه کسانو سره چې الله په انعام کړی دی. انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. انعام په کوم خلکو الله کړی دی؟ النبيين دی بل چا سره وي؟ د انبیاء علیهم السلام سره وي. تو چې څوک د نبی رسول الله والسلام سره شي، د تمام انبیاء سره شي، دا معمولی خبره ده. والصدیقین، د صدیقان سره وي، لکه ابوبکر صدیق صاحب دغه څومره ملګري چې صدیقان دي. انبیاء علیهم السلام، نبی علیہ السلام دغه څومره ملګري انبیاء چې دي، دای سره به ملاقات کیږي، دای سره به په قیامت کې. والشهداء، د شهیدانو سره وي، کم خلق چې د احد او د بدر شهیدان دي او دا غي سره څومره شهیدان وي، د ټولو شهیدان سره ملاقات به کیږي، راز باز به کیږي. دا دریم قسمه خلق. والصالحین، د صالحانو سره وي. ګوره دلته د دنیا کې د الله او د الله د خپل پیغمبر اطاعت وکړو نو دنیا زندگی به دم په اطمینان باندې وي. الا بذکر الله تطمئن القلوب، لبد مطمئن وي. او آخرت کې با د ملګرتیا چا سره وي؟ د انبیاء علیهم السلام سره وي، د شهداء سره وي، صدیقانو سره وي، د صالحانو سره وي. الله وی د دې خلکو ډیره ملګرتیا را یا ساتي. الله او د الله رسول اطاعت ال کیږي چې په انسان کې محبت راشي، پړ کې محبت راشي. چې محبت نه اطاعت ناراضي، چړ کې محبت راشي بیا شپه شوګیرو لسانی، تلاوت کو لسانی، تهجد کو لسانی، اشراق کو لسانی، جهاد کو لسانی، تبلیغ کو لسانی، درس تدریس آسان دے، ہر وظیفہ ویل آسان دے. خو چړ کې محبت پیدا شي، چې محبت نه وي نو هغه خو اسی کار وي خو لیکن دو نمبر وي. دنیاوی محبت چړ ترای سړی د شپې سوره په یخ جمی کې پو ما کې د شپې نیمه شپه پاس وي، د اوبو نمبر مې دی. نو محبت نه خو لالچ خوې کنه چې دا ز پاسم اوبو په ټیم باندې ورکو نو ما ته پسل ملاو شي. د ګرمای په سخت موسم کې، په سخت ګرمای کې چې خلک پکې ته او ایسي ته چې کم دیغه پریشان وي، دومره سخت ګرمي وي، ا دې په دغه ګرمای کې ګولډ کوي، لو کوي، قسمه قسم د پټي خدمت کوي. ولې پړې کې دا لالچ ته محبت ته چې ما ته فصل ملاويږي، ما ته فائدہ ملاويږي. نو چې کله دا لالچ او محبت پړ کې پیدا شي چې ما ته الله ملاويږي، دا الله خپل پیغمبر به ملاويږي، ما ته جنت ملاويږي، عبادت بیا آسان دی. مشهور متل تاسو اورئ د
حقیقی مطلب د پویلو لپاره دا مجنون یو مجازي عاشق د لیلا ډېر مخکې تیر شوی دی او چې چېرته به د لیلا د ملاقات ځای و هغې ته به دی ده ته پته ولګېده چې د پلانکي رټ نه چې کوم دی لیلا سره د ملګرو راځي او مازدیګر اوبه وړي دی هلته راغی یو سیټ ته کېناستو لیلا ورته صرف دومره ووایي مجنونه لږ رټ وګرځوه وی لږ رټ وګرځوه بس مجنون راغی په رټ باندې شروع شو چورلوی د ټولو زنانو هغه منګي او هغه ټول لوښي ډک شو سوچ یې وکړه چې زه لیونی سړی دی بس دی کې هغه عاشق و مجازي عاشق و خو سم عاشق و لیلا سره د جلکو ولاړه مجنون بېغمه چلیږي چاپېره بل پله ګوري هم نه ماښام شو ماسخوتن شو سهار شو بل ورځ ماسپښین شو چې بل ورځ مازدیګر ټیم راغی 40 ګنټې پس بیا لیلا د خپلو ملګرو سره راغله چې وی کتل چې په مجنون باندې یو قسم خولې راماتې دي او بېغمه چلیږي چاپېره او بل یو خړوب راوتی دی ټول ملک یې خړوب کړی دی هغه یې ویل چې دا خو مونږ ډېر عجیبه کار وکړو مونږ تر نو ته ویله خبره لیلا والا خواله راغلی مجنونه بس که کنه دا دومره څوک رټ ګرځوي هغه ورته سر اوچت کړي ستا منګی دومره ځل ډک شو دوستانو دا څو اړه کې محبت و چې کله اړه کې محبت راشي مینه راشي بیا سړی د عبادت په تکاوت نه پوهېږي بیا دی په تلاوت نه پوهېږي بیا دی چې کوم دی په جهاد باندې نه پوهېږي چې ما ته نقصان رسېږي فایده رسېږي په مال لګولو دی نه پوهېږي الله دې زمونږ ستاسو زړونو کې محبت پیدا کړي مینه پیدا کړي دوستانو مینه محبت په څه کې راځي مینه محبت راځي په مجلس سره په سره په مجلس سره چې چا په مجلس کې کېناستې هم هغسې خوی به در کې پیدا کېږي چې د ښو خلکو مجلس کې کېناستې نو ښه سړی به درنه جوړ شي او که د خرابو خلکو مجلس کې کېناستې نو خراب به درنه جوړ شي الله جل جلاله فرمایي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ای زما محبوب ځان صبر کا د هغه کسانو سره چې رابلي الله تعالی سبا او بیګا د الله ذکر کوي سبا او بیګا ذکر کوي د الله تعالی عبادت کوي د ذکر حلقې لګي د تعلیم حلقې لګي او ما یادې دی خلکو سره کېنا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ای زما محبوب هغه خلکو سره کېنا چې سبا او بیګا ما یادې او خاص زما رضا لټي يريدون وجه معنا اراده لري مقصد د الله تعالی رضا وي ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا دا هغه چا متابع کیږي هغه خلکو سره مکینا چې دا غي ظلم خپل ذکر نه غافل کړل دي وګوره التوید ذاکرین سره کینا اور پسې څه فرمایي ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا او ده هغه چا تابعداري مکوا هغه سره مکې نه پاسا چې موږ ولا زړه د خپل ذکر نه غافل کړی دی واتبع هواه د خواهشات تابع شوی دی الله نه پیژني د الله پیغمبر نه پیژني دین نه پیژني شپه ورځ د دنیا په جمع کولو کې د دنیا په محبت کې بس دی چې کوم د شپه ورځ دی بے قرار دی داسې خلکو سره مه کېنه وکان امره فرطا او کار چې کوم دی ګډ وډ دی مطلب دا چې کار خراب دی د آخرت تیارې نشته د قبر تیارې نشته د الله ذکر نشته د الله تعالی عبادت نشته خو بس صرف دنیا جمع کول دي د دنیا محبت ته
داسې خلکو نه ځان بچ که څوک وایي الله وایي چاته وایي خپل پیغمبر ته وایي ما او تا ته وایي مطلب دا چې موږ او تاسو به محبت الله ملاویږي د الله او د الله د خپل پیغمبر چې موږ داسې خلکو سره کینو چې هغوی د الله تعالی ذکر کې مشغول وي هغوی د الله په دین کې مشغول وي هغوی سره دنیا څیزونه نشته دی خو سره د الله ذکر شته دی د الله دین ورسره شته د الله کتاب قرآن ورسره شته د محبوب صلی الله علیه وسلم احادیث ورسره شته داسې خلکو سره کینا نو ستا زړه به په اطمینان باندې وي الا بذکر الله تطمئن القلوب خبر شي د الله په زړه باندې اطمینان د زړه راځي د زړه اطمینان په سره راځي الله په ذکر باندې راځي چې څوک د الله تعالی ذکر کوي سبا او بیګا زما محبوب دا غسر کینا الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې کم از کم خپل 15 وخت موږ کومه خو ته بل جمعه وینو چې دې زمانہ کې نور سره شي کوله مرګري کنه یقینو کدا دوه کار کوا یو 15 وخت موږ نه قضا نشي په وخت سره کوا جمع سره کوا د وخت خیال ساته د مو صحیح دانچې د صحیح الفاظ او صحیح چې کوم دی توجه سره موږ کوا او د هر حرام نزان بچ کا بس په دې هر حرام کې هر سره لو نو بس د موږ مثال د نور دی چې نور کوم ځای ته داخل شي تیار په خپل خور شي بعض انسان وای چې را زمانه جی ګناونه کیږي نو موږ ذکر نو کوم خدا الله بندا دا خو ته لا تیار ځان باندې سیوا کې حضور له سړی رانغه یا رسول الله بلان کې نوجوان هغه تاسو سره منځونه هم کوي چې سار شي بیا اخلاقانه کوي په مزبل سره کوي بیا په سین ها ناموز به په خپل منه کوي نو بعضی بد عمل هغه انسان په وس کې دی چې یو دم پرې دم د دې علاج دا دی چې دې مزل ټیم ورکی نو چې دې مزل ټیم ورکی خاص کر په سجده کې دې وخت ډیر تیری د مز په معنا باندې یا پويږي یا نه پويږي خو په داسې کلاره طریقه باندې ویل ک خپل وګونه اورید نو چې دې په توجه سره مز شروع کی نو د اموز یو نور دې نور رڼا ده د سینې ته داخل شي د سینې نو تیاری په خپل ختم شي ګناونه نو په خپل بڑا تور شي د ګنا نه په خپل نفرت پیدا شي نن زمنګ او تاسو دغه ضرورت دی ډېری مسلې ډېری کې زیار وخت دا سوري بس حضور فرمای صفا لنډه خبره کوي او خيار سړی سوق دی چې دې خپل ځان سره محاسبه شروع کړي موږ نن د خلکو سره محاسبه شروع کړو د خپل ځان خیال نه ساتو چې نن ز سار پاسې دلم ما 15 وخت موږ کړل دي ما خو څوک د الله بنده خ پکړل دي زمانه مور پلار رضا دي زمانه گاونډیان رضا دي ما سه حرام کار سه حرام خوراک مې نه کړی زما ملنامه کې نن سور نه کوي لیکل شوی دي نو چې دا حساب موږ شروع ګزان سره نو په خپل به د غبط عمل نه رو منکیګو لصفاشي چې لصفاشي حضور فرمایي بدن کې یو ټوکړه د زړه یو ټوکړه د غوخه چې کله دا صفاشي صالح چې ټول بدن صفاشي صالح شي کله دا ګنده شي دا کار شي ټول بدن ناکار زړه بیمار دی په ګناهونو باندې اختره زړه کې غلط خیالونه راځي او دې چې کوم دې فاسد شو سترګې بیا غلط لیدل کوي وګونه غلط اوریدل کوي خپې غلط لل کوي لاسونه غلط نسل کوي دماغ غلط سوچونه کوي کله چې زړه صالح شي زړه صفا شي باچا صفا شي کنه بیا سترګې صحیح لیدل کوي وګونه بیا صحیح اوریدل کوي لاسونه صحیح نیول کوي خپې صحیح تلل کوي بس دا انسان کی خوی پیدا شي بل خبره ته نن موږ دې مصیبت باندې اخته حضور علیہ السلام فرمایي چاته چې الله د خیر اراده وشي خبره څه چلو سره وکي چاته چې الله د خیر اراده وشي یو حدیث کې خدا را دي چې چاته الله د خیر اراده وشي الله تعالی په دین کې پوه ورکي خو نه د عام خلکو لپاره چاته چې الله د خیر اراده وشي بصر على عيوبه دې په خپل ګناہوں باندې لیدل شي ما کې دا غلطی ده ما کې دا غلطی ده د نور خلکو د ګنا نه دې سرګي پټي وي په خپل ګناہوں لیدل شي الله دې موږ او تاسو خپل ګناہوں ښکار کړي
بل سره به د بل حساب کېږي ها امر بالمعروف نهي عن المنکر جدا خبره به کې لیکن د نورو متعلق غلط سوچونه مه کوه چې بل پسې خبرې کوي څوک تا ته یو سړي خبر راړي بېګا مې د ملګرو ته درس کې چې کوم سړی تا ته نقل کوي د چا خبره کوي دا ته د بل چا غیبت ته کې پوه شه چې ستا دا خبره دې ټیپ کوي دا بل ته وړي چې تا ته څوک د بل خبرې غیبت شروع کړي اته ته ها کې په دې ته 100% پوه شه چې ستا دا خبره دې ټیپ کوي دا باغ ته وړي دا چغلخور دی دې سړي د قبر عذاب ورکول شي دا د خدای په لعنت باندې کړ دی هغه حدیث بیگانه بل شتیر شي نبی اسلام فرما صحابه کرام فرمایي نبی اسلام په قبر باندې تیرېدو په قبرونو باندې وی فرمایي په دې دواړو قبرونو باندې عذاب قبر دی بیا یو خران له کجور شنا را کټ کړه هغه دوه ځای کړه نیمه په یو قبر باندې خاک کړه نیمه بل باندې حضور دا تاسو وکړو وی دا دوه کسان چې کوم دی د قبر په عذاب کې مبتلا وو تر سوچ دا شینډکه په دې باندې ولاړی عذاب بدی باندې کمی دغه شینډکه د الله ثنا وای امنګ لاړ شو محرم کې خپل بابا نه د قبر نه چې کوم دی غ بوټي غار سره ولړو کوم دور دور درپ شو خرج به شي کړ وی دا یو چې کوم دی او سدوی ګناه نه کو حضور فرمایي د یو بزان د وړو بل چړ کو ځان نه بچ کو ان سم به ودستو چو او دا دویم چې کوم دی د چغل خوري کوله یو خبره به بل توړه بل خبره بل توړه الله تعالی دې موږ په خپل ګناہوں باندې دونکو کې الله دې موږ د قبر تیاری توفیق راکړي الله دې موږ ټول په حال باندې رحم وکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین سنت کو ایمان دا